سره سدای جنگ وشو د تبای جنگ وشو یو وای ما و گټو بل وای ما و گټو سو کو انګریز گټو سو کو مولا و گټو یو لیونه ناسته ځان سره داسې وای د دې مازغه خراب دي جنگ سو گټل نشي په جنگ کې گټه نشتا جنگ سره سر تاوان دي.